क्वेश्चन नंबर 5 ته موږ راځو. क्वेश्चन नंबर 5 کې موږ ته وایي چې if A is equal to 1 1 0 0 دا 2 cross 2 میټرکس دی، بل B میټرکس موږ څنګه هم دا شان 2 cross 2 میټرکس دی چې 0 1 او 0 0 دا غي एलिमेंट्स دي. موږ ته سوي show that AB is not equal to BA دا وي شو کوي. اول به موږ LHS ګورو، بیا موږ RHS ګورو. LHS کې به موږ څنګه لیفټ هاند سایډ کې A اول به A اخلو بیا B اخلو، یو بل سره ولا ملټیپلیکیشن کوو. اوس دا ملټیپلیکیشن موږ کوو نو فرست رو او فرست کالم 1 ملټیپلای بای 0 پلس 1 ملټیپلای بای 0 بیا فرست رو او سیکنڈ کالم 1 ملٹیپلائی بائی 1 پلس 1 ملٹیپلائی بائی 0 یا بس سیکنڈ رو ترا شو 0 ملٹیپلائی بائی 0 پلس 0 ملٹیپلائی بائی 0 یا بس سیکنڈ رو اور سیکنڈ کالم ترا شو 0 ملٹیپلائی بائی 1 پلس 0 ملٹیپلائی بائی 0 اس پر منگا گورو یہ سرا جی 1 ملٹیپلائی بائی 0 دینا سرا 0 پلس دین هم 0 راځي، دین سره راځي 1 راځي پلس 0 دین هم 0 راځي 0 پلس 0 او دین سره راځي 0 پلس 0 ملټیپلای بای 1 سره راځي 0 پلس 0 دین سره 0 0 0 1 دا A B شوم څنګه. اوس مونږه राइट हैंड साइड पर राजू आई के बम दाशन मल्टीप्लिकेशन मुंगा कहू फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम 0 मल्टीप्लाई बाय 1 प्लस 1 मल्टीप्लाई बाय 0 या फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम 0 मल्टीप्लाई बाय 1 और प्लस 1 मल्टीप्लाई बाय 0 या सेकंड रो तो राजू सेकंड रो फर्स्ट कॉलम 0 multiply by 1 plus 0 multiply by 0 second row or second column 0 multiply by 1 plus 0 multiply by 0 in Saraji din Raji 0 plus 0 0 plus 0 0 plus 0 0 plus 0 دا موږ څه کوي 0 میټرکس راغی. اوس چې د دې انسر ته موږ وګورو AB او BA نو AB is not equal to BA دا موږ څه کا شو. اوس نیکسٹ کوېسچن ته راځو. کوېسچن نمبر 6 ته. کوېسچن نمبر 6 کې موږ ته وایي چې if A is equal to دا اوس یو 2 cross 2 میټرکس دی. موږ ته څه وایي؟ موږ ته وایي find A cross A. A له وایي A سره ملټیپلیکیشن وکړئ 1 1 په خپل ځان کې ورسره ملټیپلیکیشن وکړئ 0 0 دې نه به څه راځي 1 ملټیپلای بای 1 plus 1 multiply by 0 1 multiply by 1 plus 1 multiply by 0 0 multiply by second row तब उस राशु और first column 0 multiply by 1 plus 0 multiply by 0 या वह second row second column तराशु 0 multiply by 1 plus 0 multiply by 0 इन सराजी 1 plus 0 इन सराजी 1 plus 0 इन सराजी इन राजी 0 plus 0 इन सराजी 0 plus 0 no 1 1 0 1